स्टूडेंट्स अस्सलाम वालेकुम। ज़ मसूद یم او تاسو ته زه نن په دې ویډیو کې د کلاس 10 میتھمیټکس کې پی کې بورډ چپټر 1 سٹارټ کوم. د ایکسرسایز نه مخکې څه سیزونه ډېر ضروری دي چې موږ زده کړو. پهلنی سیز د کوادریټک ایکویشن څه ته وایي. نو کوادریټک ایکویشن هر هغه ایکویشن چې هغه موږ په دې فارم کې لیکلی شوی x سکویر پلس bx پلس c از ایکوال ټو 0. اوس دا اے بی سی چې کوم دلته دی موږ سره په دې ایکویشن کې اے بی سی دا موږ سره ریل نمبر دي. څه شي دي؟ ریل نمبر. مطلب 1 2 3 -1 -2.5 دا ټول نمبر کې دي. خو دې لپاره یو کنډیشن ډېر زیات ضروری دی چې یو ایکویشن په کوارډینیټک الته دی فارم والا چې دا اے 0 نه وي. ځکه که دا اے زه په دې کې 0 واچوم نو دا به موږ سره ګوره داسې راشي bx plus c is equal to 0. نو دا خو به موږ سره 0 ملټیپلیکیشن سره 0 راشي او موږ سره به صرف دا ټرم پاتې شي دا bx plus c is equal to 0. او دا چې کوم ایکویشن دی دا لینیر دی، کوارډینیټک نه دی. صحیح ده؟ نو په ډیفینیشن کې به تاسو دا هم لیکئ چې دا a به 0 نه وي، دا د x کویفیشنټ به 0 نه وي. کوارډینیټک ایکویشن خو تاسو اوس وپېژاندو. اوس د دې سولوشن خبره کوو چې د کوارډینیټک ایکویشن سولوشن څه وي. همیشه د پاره د کوارډینیټک ایکویشن څو سولوشن وي؟ 2 سولوشنز همیشه. ټیک ده؟ او هغه سولوشنز ته موږ بل نوم اخلو، هغې ته موږ روټس. موږ که ووایو که د دې کوارډینیټک ایکویشن روټس څه دي نو د دې مطلب به چې د دې سولوشن څه دي. ټیک ده جي؟ اوس روټس څه ته وایي؟ روټس هغه نمبر دي چې کله موږ د ایکس په ځای واچو او دا ایکویشن دواړو سایډونو ته سیم نمبر راشي. فار ایگزامپل دا ما سره یو کوارډینیټک ایکویشن د ایکس سکویر ماینس 4 از ایکول ټو 0. د دې سولوشن دی 2 او -2. که د دې ایکس په ځای زه 2 واچوم نو ګوره چې دا ایکویشن دواړو سایډونو ته سیم نمبر راځي که نه راځي. دا 2 سکویر چې کوم دی 2 ملټیپلای 2 دی، دا 4 -4 او 0 is equal to 0. نو دواړو سایډونو ته سیم نمبر رالو. که زه پکې -2 واچوم نو ګورئ -2 سکویر مطلب -2 ملټیپلای -2 داسې -2 ملټیپلای -2 او بیا دا -4 is equal to 0. نو ماینس ماینس به پلس شي او 2 to the 4 -4 is equal to 0 او 4 -4 نه بیا 0 is equal to 0 راځي. نو دا بیا دواړو سایډونو ته یو شان رالو نو موږ وایو چې دا د دې سولوشن دی. ټیک ده جي؟ ښه دا خو اوس موږ وایو چې کوارډینیټک ایکویشن څه ته وایي او د هغې سولوشن څه ته وایي. اوس مین خبره دا ده چې یو کوارډینیټک ایکویشن که موږ له راکړل شوی نو هغه به موږ څنګه حل کوو. دې دپاره موږ سره 3 طریقې دي، 3 میتھډز. د کوارډینیټک ایکویشن سالو کېدو دپاره موږ سره 3 طریقې دي. صحیح ده؟ نمبر 1 طریقه ده فیکټرایزیشن. هغه فیکټرایزیشن چې کوم موږ په کلاس 9 کې ویلی دی. نمبر 2 completing square. completing square یو بله طریقه ده چې هغه به موږ په دې ویډیوز کې مخکې ویو. او نمبر 3 موږ سره دی د دې خپله یو فارموله ده، هغې ته موږ ویو کوادریټک فارموله. ټیک ده جناب؟ نو دا 3 طریقې دي موږ سره: فیکټرایزیشن، کوادریټک فارموله and completing square method. صحیح ده؟ دا completing square method په ذریعه باندې موږ سره دا فارموله راوځي او دا فارموله موږ سره دا کوېسچن ډېر ښایسته په اسانۍ سره سالف کوي. ټیک ده جي؟ اوس به موږ یو څو اګزامپلې کوو په فیکټرایزیشن باندې چې کوېسچن یې حل کوو. پهلنی ټول ایکسرسایز په فیکټرایزیشن دی. نو اول به موږ فیکټرایزیشن باندې کوېسچن یې سالف کوو. بیا کمپلیټینګ سکویر طریقه به زه تاسو ته وښیم چې کمپلیټینګ سکویر باندې به کوېسچن یې څنګه حل کوئ. بیا به کمپلیټینګ سکویر طریقه استعمال کوو، کوارډینیټک فارموله به راوباسو او مخکې به بیا کوارډینیټک فارموله استعمالوو چې دا سی کوېسچن یې موږ حل کوو.
ګورئ ځوانانو دلته تاسو ته ما یو اگزامپل راخیستی دی دا یو کوارډیټیک اکویشن دی دا اکویشن به اوس موږ په فیکټرایزیشن سالو کوو ټیک ده جی اکویشن څه دی ګیون اکویشن دی موږ سره 2x square plus 2x minus 11 is equal to 1 پهلنۍ خبره ده چې دا موږ سره سټینډرډ فارم کې نه دی دې فارم کې نه دی ax square plus px plus c is equal to 0 مطلب دلته 0 نشته نو دا به موږ ورته دلته راوړو سټینډرډ ته به راوړو ټیک ده نو دا به موږ سره داسې راشي 2x square په خپل ځای plus 2x هم په خپل ځای او minus 11 او دا 1 چې راوړو نو دا به minus 1 شي is equal to دلته به 0 پاتې شي ټیک ده جناب دا دواړو نه minus 12 راځي x square plus 2x minus 12 is equal to 0 ٹھیک ده جی اوس په فیکټرایزیشن کې به تاسو داسې دوه نمبرې ګورئ چې هغه تاسو پلس کوئ چې دې نه 2 راشي او ملټیپلای کوئ چې هغې نه راشي د دې دواړو پراډکټ د دې او د دې پراډکټ یعنی 24 راشي صحیح ده جی هغه موږ سره دوه نمبرې دي چې او 4 ماینس 24 ته پکار دی چې ملټیپلای کو چې ماینس 24 ته راځي دا دواړه ملټیپلای شي او چې پلس کو چې 2 ته راځي نو هغه موږ سره دی 6 minus 4 6 minus 4 چې جمع کو دینه پلس 2 راځي او 6 ملټیپلای ماینس 4 چې کو دینه ماینس 24 راځي نو اوس به دا 2x دي ځکه موږ x ریپلیس کو په 6 minus 4 باندې ګورئ 2x سکویر په خپل ځای 2x په ځای به زه ولیکم 6x minus 4x بیا به minus 12 په خپل ځای is equal to 0 is equal to 0 دا equal to زه صحیح کم is equal to 0 شو اوس ګورئ دې دوه ټرمونو کې ما سره 2 او x کامن دی نو زه به 2 او x کامن کوم دینه چې 2 او x کامن شي یو x به راشي او دینه چې 2 کامن شي نو دا 6 اصل کې داسې دی 2 ملټیپلای 3 نو چې 2 کې کامن کې 3 به پاتې شي او x هم ته کامن منګه واخیسته نو صرف 3 به پاتې شي دینه زه ماینس کامن اخیستی شم ماینس 4 ماینس 4 چې ته کامن واخلې دلته به صرف x پاتې شي ماینس ما کامن اخیستی دی نو پلس به راشي او دا 12 اصل کې داسې دی 3 ملټیپلای 4 نو چې 4 ته زه کامن واخلم صرف به 3 پاتې شي دې ځای کې او را به شي موږ سره 0 اوس دا دوه ټرمونه دي یو دا دی او یو دا دی نو د دې نه زه 3x کامن اخیستی شم ځکه چې دا په دواړو کې دی او پاتې به موږ سره څه شي 2x او ماینس 4 به پاتې شي is equal to 0 اوس ګورئ دلته یو خبره یاد ساتئ چې د دوو نمبرو پراډکټ 0 مطلب ما سره دوه نمبرې دي a او هغه ملټیپلای دی b سره او دې نه 0 راغلی دی نو دې دواړو کې به یو خامخا 0 یا به دواړه 0 یا به یو 0 نو دلته به موږ داسې لیکو چې د دې دواړو پراډکټ 0 دی ملټیپلیکیشن نو یا د x پلس 3 0 دی یا x 2x minus 4 چې کوم دی دا 0 دی ټیک دی جی چې چېرته دا 0 نو دا 3 به دې خوا واړو دا به هلته ماینس 3 شي x به دې خوا پاتې شي او ماینس 3 به شي نو یو سلیوشن یې دا دی دا ماینس 3 زه صفا ولیکم ماینس 3 او که چېرته دا 0 نو ګورئ دا 4 به دې خوا واړو دا به پازیټیو 4 شي 2x is equal to 4 اوس ما ته ګوره دا 2x دی او ما ته پکار دی چې زه جسٹ x معلوم کوم نو زه به څه وکړم ډیوایډ به کوم دواړه سایډونه په 2 باندې به ډیوایډ کوم نو 2x به هم په 2 ډیوایډ کوم او دا 4 به هم په 2 ډیوایډ کوم نو دا 2 او دا 2 به کینسل شي x به پاتې شي او 2 4 چې په 2 ډیوایډ کې موږ سره به راشي 2 نو سولوشن د دې موږ سره څه دی سولوشن یو ماینس 3 دی یو پازیټیو 2 دی نو بیا موږ ته یو اخیری کې چې د دې موږ سولوشن سیټ د دې موږ سره راغی ماینس 3 او 2
تاسو دواړه په مخکې وروسته هم کولی شئ دې دواړو کې تاسو چې څنګه لیکل غواړئ. صحیح ده. خو فیکټرایزیشن تاسو ته ما وښوده چې فیکټرایزیشن کې به مونږه داسې دوه نمبرې ګورو او دا به ریپلیس کوو، بیا به ترې کامن څیزونه اخلو او لږ لږ به حساب کوو. نیکسټ ویډیو کې به زه تاسو د کمپلیټینګ سکویر باندې یو اگزامپل کوم او کمپلیټینګ سکویر به زه یوز کوم کوادریټک فارموله به راوباسم. تاسو داسې ویډیوګانو دپاره دا چینل سبسکرایب کړئ، خپلو ملګرو سره یې شیر کړئ چې هغوی هم زده کړه وکړي. د الله په امان.